CIA. جی دی سی آئی اے سڑے ہو جڑو بالکل ہاں مر کے کڑو آو وہ دل تک یوں یوں مر شو دے گورنر ہو جڑو آو ہاں جلو سنو پدے وطن کے روزی چ نہ دت سمو آئے آو ہاں نو دا خونی شو دے چے یو سڑے مر گو گیا تے بس نہ بلکہ مر گو گیا بابا سی کے جی قانون خو یوں جان پکڑ دے یوں جان پکڑ دے بالکل آو وہ خیر دا حکومت پوچھو جی پوچھو نو ایمل کاسی مر کڑو جی پوچھو پاکستان جو کمزور ملک ہو اگر لگ دیکھو رہو تختے دو دیونی ہوا ہوں تو واپس بھر کو پاکستان نہیں بولو او گنا او خوی دا خوی پخپلا رالو او پخپلا نا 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 دا ایسا قصہ نوا نا نا خا او پاکا باندے پلنگ امریکی پیسے مولی شمو دون لکا ڈالر ورکو اینام خبر نیم چی اچھا آگستے خدا سیزو نخو نا دیا دا خو خر کئی نہ کو نہ کو پٹ پ بڑو من پٹ خبر بالکل جو سلے چ رشوت ور کئی نہ کو نو ہے ہے دی ما رشوت ور ور کڑیا او پکڑا کی گنا صحیح نہ دا خ امریکہ بخبل نو راغلی پاکستان گورنمنٹ دگا کے پدے ابتباد کی چی دی وہی چ دگا مڑ کو اسامہ اسامہ مڑ کو تو ما تو ہوا ستا پ کور کے سلے مر کئی نچ ستا اس اتفاق نہیں امر سو ور کو دے جی پیمانی ہوا لکه نو دا بیا ځان په خپل بدنامۍ زمونږ دا اسټابلیشمنت چې بای مون خبر نو او زمونږ رډار جام شول ستاسو سره اطلاعات دي تاسو خو یقینا خلک خبر دي کوم غلط کارو کې دا غیر نه دي خبر نه ها او مون خو خبر نو ځان په ننګار کې او دا خو اسانه باندې صحیح صحیح ها نو چې دا ټول د دې ته پوس خو بکیږي چې بل حکومت راشي او ایماندار ترې بیا د دین ته پوس کوي دیوس یو کمیټې کې نه ولې د دوه کمزور کمزورې افسرانې پکې کې نه ولې دي داغي خپل نوم غږ نشي کولې اب هغه څه لیکي چې کم څو د دیوې چې څه د دوه خبرو کړه غو منه ها بالکل بالکل دا سوال نه پیدا کیږي او دا کومې خبرې زکوم دا دا ماته بس وایي اورنګزیب محب الوطن نه ده زه چې ټیک خبره کوم نو محب الوطن نه غدار دي زر پیدا ټاپو لګي خا د بلوچستان د مسله چې کومه ده کنه تاسو ګورئ چې ډیره زیاته اوس وختن فوختن باغی باندې خبره راځي دا به سهل طرف ته تاسو ګورئ چې روانه ده او کنه دا نور خرابېږي بای دا زت یم کنه جی دا د بوټو په زمانه کې هم ډیر ګړبړو بلکل جی بیا دی او بلکل بیا خبره سره شو جی زه چې گورنرم هیڅ ګړبړنو هیڅ ګړبړنو دا بیا وروستو د دې د خپل شیطانۍ نه راشي حقوق نه ورکوي کنه زه د ته صفا خبره کوم نو ته نور پرېدا نو روغنه ډېر خراب وو په زو تا ته د مستبلیک حکومت وو جی په هغه کې ما چې پرایم منسٹر ته وې چې پرایم منسٹر صاحب تا ته زه یو سوال کوم د بلوچستان لپاره لږ زیات کار وکړه ما ګوره ته د خپل کابینې نه تپوس وکړه چې ستا څونه وزیران څونه ګینټې تېرې کړې په بلوچستان کې ورځ پرېږده ګینټې ګینټې نو ما یې نیم په نیمه خو د سره راغلي نه دي او بعضې سهار راغلي او ماښام تللي دي نو ما ته وایي زه خو په خپله راځم کنه او ما یې تا پنځه ورځې تېرې کړې په درې کاله کې په درې کاله کې پنځه ورځې خو ایشیا دی نه کړه بالکل ما ته لاهور کې په هفته کې پنځه ورځې په لاهور کې ناستې او دوه ورځې اسلام آباد او ټول باقي پاکستان غلطه خبره وکړه جی بالکل ها نو قصه دا ده چې او یو وزیر جی ناصر نومېده ډېر ښه سړی دی صحیح او ډېر د مستملي وفادار ښه جی ښه اپا کې وزیر و درې وې آی دا وزارت نه لري کو او بل وزیر دا خیره پورې نه وو یعنی په سینٹرل کیبینټ کې د بلوچستان نه دو وزیر نه جی نو ما او ته مینتونه کول ما کوله ته وزیر ونیستې وزیر ونه لري هغه ناصر ولري کو جی ها ناصر ولري کو سو جواب ناصر باندې سجدام ولګه د لری کو هغه نن ورځې پورې وفادار دی ها بیا په سینٹرل گورنمنٹ کې جی سیکرٹریز دي کنه جی د بلوچستان په کې یو سیکرٹری نو جی جی پوښوي نو الته کې بلوچستان کې یو د مندوخه